रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम काल दोज़रा अतलसम के कबायली सीमा खैबर पख्तूनख्वा के ज़म कड़ेशवा इंजमाम शो और ट्रैवल डिकेट स्ट्रेटजी 10 साल मुहिम पनुम मानदेदा पूरा यो प्लान मखतरा मनसूबाबंदी मखतरा मुंगबा लस कालों के कबायल के दुमरा कार कहूँ चिदाबा बाकी पाकिस्तान था बराबर राशि काल दोज़रा अतीश पूरे दा टैम बरकड़े शव हो लस कल खुदर खबरा चिकमा वादा हुआ अगर पिंज कल हम उन्हें चलेदा और दे वक्त के कबाइल के हालात इंतहाई ख़तरनाक थी इंतहाई मसले मखतरागले मखतरागली थी और दे हवाले सरा परुन बहाना वाड़म खैबर पख्तूनख्वा असम्बले के सूबाई वजीर ख़जाना तैमूर सलीम जगड़ा से अब खबर उकड़ाओ दे हुए चिमुंगता द वफाकना कबाइल द पारा 55 अरब रुपो डिवेलपमेंट प्रोजेक्ट्स अगुई अल तक मंजूर करूँ दया मुंगता मनलियो और आगा 55 अरब रुपो के तर उस पूरे सूबे ता 5 अरब और 50 करोड़ रुपए मिलो शिवी दी 5 अरब यो किस तरह गले दे और द 50 करोड़ रुपो द्वैम किस तरह गले दे कई अंदाजा मुंगा लगो नदा दे वक्त केश पगम म्याशता और कम अज कम निमे निवी नद आगे ना सक में पैसे रातल पकारू 25 अरब रुपो एस्टिमेट हो चाह तर उस पूरे वफाक मुंगता जारी कड़े वे खो आगे 25 करोड़ पजे बांधे सिर्फ 5 अरब 50 करोड़ कम चे टोटल फंड सिर्फ 10% दे आगा मिलाओ शवे दे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत द खपल फंड ना पदा कबायली सीमा के तकरीबन 8 अरब रुपए खर्च करी दी उसको मुंह खबर हो को नुदा कबाइल द पारा चिकमा खबर के दा आगा फंड्स अगुईता उस आगा से न मिलावेगी सिंह चे वादा शय हुआ 100 अरब रुपो प्लान 100 अरब खोटे लड़े खबर 50 अरब रुपए अमल तन लगी और कमुंग खबर हो कुछ 13 दगा सलोरो कालो नो सलोरो कालो के मजमू तो का बांधे सरापासा 100 अरब रुपए अल तक खर्च शिवी दी कमे चे तर उस पोरे कम अज कम 400 अरब रुपए पकार हुए कबाइल दे हवाले सरब खबर कू दे वक्त के मुंग सरा इजाज मोहम्मद से टेलीफोन दलारे मौजूद दे वकीलम दे सोशल एक्टिविस्टम दे कबाइल दपारा हग पा हर यो प्लेटफॉर्म बांधे आवाज हो मुझे इजाज साहब डेरा शुक्रिया सर यो को दारा तो हुआ है चे हर चा पजेनों के सवालातू ता यरा होम वा चे इंजमाम को की गी लगे दे हो आया दगा वादे व पुरशी और कना तर उस पोरे चे कम हालातू आखो वफाक के पाकिस्तान तरीके इंसाफ सूबा के पाकिस्तान तरीके इंसाफ हो तेर अतो म्याशतों के चिकम यो जंग शोरो दे द वफाक और सूबे तरमेंजा टोलो ना ज्यात नुकसान कबायली सी में तशवे दे बिल्कुल जी डेरा मेहरबानी तरसो पूरे चीज तीरो सुबह कम जंग दे कबायली मंतका हवाले सरा चमंग सर फंड निष्ठा नो जमा पर ख्याल चे दाखो दी ओ बहना गूरी और विफाक माने दा जिम्मेवारी व रवल ग्वाड़ी खुद दिन मख के चिकम अतात निम काला या हर तुमरा सुमर टाइम दी सुबह द मौजूदा पार्टे दलित हुकूमत सूबह के नो द कबायल द पारा जी आगा का गामुना पूर्व द नकल के आगा बे इंतहाई जरूरी थी और आगा द डेवलपमेंट फंड फंड ना उम देर जात जरूरी हो जी जी लगा मिसाल फतोगा चकम अदलिया सिस्टम अलता एक्सटेंशन हुए रे दो पागे के देर जात अदालतों ने दी और देर कानूनों ने दी चिदागे अलता एक्सटेंशन लातरोसा पूरे न देशवे आगा अदालतों ने हम निम्गड़ी दी और दुनिया में चकम जरूरी खबर दान और आगा दादा चिप कबायली मंतक के तरोसा पूरे लैंड सेटलमेंट चकम रिवेन्यू सिस्टम दे आगा न दे बहाल शेवे और मागा ज़रा पज़ाला टोला खबर रवाना दा द आगे सरा पक्के पेंडेंसी की पादालती की सुन के देर ज्यादा मसले मख तराजी तर तरसो पूरे जो डेवलपमेंट फंड ताल्लुक दे जी नो आगा चिकल रिफॉर्म्स कमेटी जोड़ शवे वा और आगे की कम सैलरी शो पॉइंट्स मख तरागिली दो पा आगे की 110 हर काल 110 सालाना अरब रुपए वे दाबद पाकिस्तान द्री सूबे सरद वफाका दे कबायली मंतके तवर कई और पागे के डेर मार्शल पैकेज इखुदी शिव खुदा बदा मरगा चितरनना पूरे कबायलों ता कम फंड रागले दे द विफाक ना द सुबो ना द बाहर ना कम फंड रागले दे तो मख के सलोरो बजट के चिड़ी तक कम फंड मंजूर शुए दे नो दा टूल च मंग रागुन को नो तकरीबन द आगे 25% पकाबायलो के लगे दिले दे और द 70-75% कम दे पर दे टूलो के देर ज्यात करप्शन शुए दे अगर द मिनट्स पर हवाले सरा अगर द फाटा सिक्रेट की जो कम दागे इंतजामिया जमंग द सुबी सिक्रिया तरावड़े दला दागे च नूर कम मिनिस्ट्री आने दी और द पदा मरगा च कम हो प सुबाई समले के कम एमपीए जमंग मुंतखब शिवी दी और चरागली दी नो आगुई दा खबरा
پاغي لیول سره نه دیږي چې په کوم لیول سره پکار وا نو زما په خیال چې د پاکستان کې چې نیب کوم اداره دا کوم د احتساب عمل دی په قبایل منطقه کې د نیب اداره اکټیو کېدل ډیر زیات ضروری دی او په قبایلی منطقه کې د احتساب عمل ډیر زیات ضروری دی چې سابقه په دې کې کوم بیوروکریټس پاتې شوی دی کوم افسرشاهی پاتې شوی ده کوم پولیټیشن راغلی دی د سینټ کوم ټیکټونه کوم ووټونه خرڅ شوي دي کوم ډیولپمنټ فنډ راغلی دی نو په فاټا کې د احتساب عمل ډیر ضروری دی بله خبره دا ده چې د دې فنډ د نشوالي د وجې نه قبایلي منطقه د قبایلي ځوانان د قبایلي خلک یو داسې طرف ته روان دي چې په هغې کې مونږ معاشي مسله هم مخکې ډېره زیات وینو په هغې کې مونږ سوشل مسلې د هغه هم ډېرې زیاتې وینو د دې معاشرې نه هغه پسماندګي ختمه نه کړی شوله کوم چې د انضمام بنیادي حق و چې دا منطقه پسماند ده دا پسماندګي ده په دې کې دا د سنټرل ایشیا د جنوبي ایشیا منځنۍ پټۍ ده دا په دنیا کې یو ډېر اهم رول لري دا جغرافیکل یو ډېر عجیبه سیستم یو عجیبه منطقه لري د ټولې دنیا قوتونه نن دې منطقې ته فوکس دي نو زما په خیال کې دې منطقې ته دومره غټ سوچ فکر فنډ پالیسی سیستم ایڈمنسٹریشن ورکول پکار دی چې هغه د حد نه زیات وي ګینې دا د پاکستان د پاره د پاکستان د سالمیت د پاره پر روان وخت کې دا یو ډیره لوی خطر جوړ دی صحیح اجازه تاسو خبر د وخت کې د عدالت حواله سره د پشاور های کورټ رجسٹرار صاحب دوه پیرې پریس کانفرنس وکړ او دواړه پیرې او خپل مطالبات صوبایي حکومت ته کې خودل چې مونږ ته په قبایلی سیمه کې دا ضرورت دي او دا مونږ ته مینج کړي فائنانشل ریسټرین خو دې وخت کې مخه تراغه اوس مسله مخه تراغه ده تیر درې نیم کال دا فنډس کمې نو وفاق او صوبه کې حکومت یو غدارا ته وایي چې آیا د دې ذمہوار بیا څوک دی صوبائی حکومت ذمہوار دی یا د هغه ځای نه چې کوم دا یویش ایم پی ایز راغلی دي څلور پکې زنانه دي یو اقلیت دی شپاړس هغه کې منتخب ایم پی ایز دي هغوی ذمہوار دي چې هغوی د عدالتي نظام ځنډولو لپاره اخوا غځولو لپاره هغه سې کار ونه کړ ګورې جی چې کله 2018 مئی 2018 کې کله امندمنت وشو ترمیم وشو نو هلته یو نوی قانون د شپږو میاشتو لپاره نافذ شو چې هغې ته آی جی آر ویل سم ګورنرس ریګولیشن چې په شپږو میاشتو کې تاسو د ایف سی آر د لاندې په زرګونو کیسونه هغه عدالتونو ته ولیږئ او دا یو ټیک ټاک سیستم ته واچوئ د بده مرغه موجوده حکومت په هغه شپږو میاشتو کې هیڅ عمل ونه کړ بلکې دوی لاړل سپریم کورٹ تا چې کله های کورٹ آی جی آر ختم کړو نو دوی دا حکومت سپریم کورٹ ته لاړو چې هغه ټیم کې کوم گورنر وو چې آی جی آر ډېر ښه قانون دی او دا تاسو بحالو ساتئ یعنی دا یو نشنا غونته کې خبره وه چې هغه د ایف سی آر دیم شکل وو خو ټایم لږ ورکړی وو اوس جی خبره دا ده چې تیر شوي چیف جسټس موجوده چیف جسټس څلورو کالو کې مسلسل صوبائی حکومت ته لیټری لیکل کیږي زه دا خبره کوم چې کله د نیب عدالت راشي الته کو فیډرل چې کوم کورټ دی کا الته راشي الته کا انټی نارکاټکس چې کوم سپیشل کورټ دی هغه الته ایکسټینډ شي الته د ای ټی سی عدالت نشته دی چې کوم ټیررس کورټ دی هغه الته ایکسټینډ شي هر قبایلی ضلع زمونږ د دې ضلعو سره کنیکټ دی عدالتونو کې نو په دې باندې د حکومت څومره پیسې لګي خو عجیبه خبره چې موږ وینو هغه دا ده چې موجوده صوبایي حکومت سره داسې یو هم قابل فاضل سره نشته دی چې هغه د دې یو سټرکچر جوړ کړي صوبایي حکومت ته په موجوده صوبایي حکومت کې تعلیم یافته جاهل نه اجازه صاحب ویل نشتا که تکړه کس نشتا تکړه کس هم نشته چې هغه یو سټرکچر تیار کړي هغه یو ټاسک کمیټي جوړ کړي هغه په هر یو ډیپارټمنټ په هر یو شیز باندې د هغه یو فیزیبیلیټي رپورت جوړ کړي تاسو ماته به د ټولو صوبه کې د قبایل د طرف نه یو نماینده ماته وښایې د دوی یو نماینده وو هغه وزیر پکې راته اجمل وزیر لا ختم شو هغه د دوی یو سپوکسمن د فاټه حواله سره نن چې دوی کوم سپوکسمن راوستی دی کراچۍ نه او هغه دلته کېنولې دی چې کوم سیف دی بیرستر سیف خو د قبایلو او د فاټا په حواله سره یو لفظ نه دی نه هغه د صوبایي حکومت ترجمان دی اجازه به تا چې کوم خبره کوي لګیا نو اجازه به
اجازه دا ما چې تاسو ذکر کو چې تکړه کس نشته نو ټول قبایل د وخت کې صوبه چلی لګیا دي ایون فیډرل ګورنمنٹ کې درنا بیوروکراسي کې درنا دی ارز ہے کہ عمدہ قبائل زوانان دی آغاز ہے کہ کار کئی زمونگا سفیران پاتے شیوی دی دغه صوبہ ټول انتظام دا غوی پلاس کے دے زمونگا آئی جی دا قبائل نہ پاتے شیوی دے زمونگا چیف سیکٹری دا قبائل نہ پاتے شیوی دے زمونگا انتظامیہ ټول دا قبائل پلاس کے دا نو دا قبائلی زوانان دا قبائل دا پارا سپلین مخیتا نشی روڑے گور جی قبائلی زوانانو چې کم پلین مخې ته راوړو او هغوی کم سټرګل وکړو او هغوی کم ایمانداري تېره کړله نو هغې دا وکړو چې قبایل مستقل د پاکستان حصه جوړه کړه جی. او هلته آئین قانون اپیل دلیل ورکړو دا د هایکورټ سپریم کورټ اختیار ورکړو دا د ځوان کمال دی دا د حکومت کار دی چې بای د یو علاقې نه به پسماندګي څنګه ختموي نو هغې دپاره هغه یو فیزیبلټي رپورټ جوړ کړي هغه یو سټرکچر جوړ کړي هغه یو کمیټي جوړ کړي هغه هغې ته فنډ لوکیټ کړي نو په صوبایي حکومت کې د قبایلو دپاره داسې خلک نشته دی چې هغه دا ټول پروسس وکړي د هغې د وجې نه قبایلي منطقه زما په خیال کې ډېره په رستو باندې واپس روانه ده صحیح اجازه صاحب یو بله خبره تاسو ذکر وکړه د منتخب نمائندګانو ایم پی ایز نه خدا ګیله جوړیږي چې هغوی خپل کردار آغا سے ادا نہ ک کم چدا ہوئی نہ تما وا چدا کسان براشی صوبائی اسمبلی کے احتجاج ددرے پیرے اوک ہو آگے آغا سے اثر مون ک بلدیاتی نمائندگان ہم راغلی و ڈیرے خبر کے دے چدا کا بلدیاتی کم سیٹ اپ دے آگے کے تحصیل چیئرمین دے آگے کی یو زنانہ ممبر دا آگے کی یو یوتھ تے آئے کی یو اقلیت تے مزدور کسان دے ہر چا نمائندگی دا دا وا اصل کے دا قبائل پسماندگی ختمئی تر اس پورے اول درے ضلع وے مومن باجوڑ اور خیبر کے الیکشن و شعبہ درے میں آشتے پس پا شمالی جنوبی وزیرستان کے کرما اور اگزے کے الیکشن شو خو اغوی تا فنڈ نہ دے ملو او آغا خلق ہم لاس پلاس ناستی دغا بلدیاتی نظام دا آغا قبائل دا پارا سمرہ ضروری دے دغا بلدیاتی نظام سر خو جی آغا اختیارات نشتا جی اختیارات بلدیاتی سسٹم تو ورک لشی ہوئی دی دغه بلدیاتی ممبرانو سره فنڈ هم نشته دی چې هغه ورکړي دي دغه بلدیاتی ممبران چې کوم راغلي دي هغه د بیوروکراسي په مخ کې یو لښ نشي کولای نو د بلدیاتی سیستم چې کوم راغلي دا هغه خو مونږ هیڅ څه فایده نه وینو زه خبره را ده چې زمون کوم ام پی ایس دي نو دوی د امام مخ کې په هفتو هفتو با بده روډورو باندې ناستو جی. او احتجاج وکړو د خپل حقوق لپاره زه دوی ته دا خبره کوم چې سبا دوی د دغه اسمبلی مخې ته راوځي په سوونو په زرګونو قبایل به هم دوی له راځي وکیلان قبایل به ورته هم راځي ځوانان به ورته هم راځي او دوی دې د دغه اسمبلی نه بایکاټ وکړي څلور ورځې پس تاسو ګورئ چې د فاټا دپاره څه کېږي او څه نه کېږي په اسمبلی کې د دویشتو درشتو ایم پی ایز ناستې دا یو ډېر زیات قوت دی زمون چې الته کم فندونه نشته دي او کم نه ملاویږي دا غي غټه وجه دا ده چې الته کم ایم ان ای دي او کم ایم پی ای دي دا غوی په دغه فند باندې جګړه ده د ډیرو قبایلی زلونا ډیولپمنٹ فند چې دی دا واپس لاړل ځکه چې د ایم ان ای د پی ٹی آی دي ایم پی ای ور سره د بلی پاتې راشي دا غوی دغه تستو خو مطلب د خبرې هم دا شو چې د قبایلی منطقې لپاره هغه یو سټرکچر پکار دی چې کم سټرکچر خبره پر ریفارمز کمیټې کې شوی و چې د دې د ډیولپمنټ فند لپاره د دې د ایجوکیشن لپاره د دې د هیلث لپاره د دې د انفراستراکچر لپاره د دې د پسماندۍ ختمولو لپاره د هغه لپاره یو ټاسک فورس جوړی دی هغه ټاسک فورس تر ننه پورې جوړ نه شو چې هغه د غلط په هر یو مت کې خپل کار وکړي د ټولنا عجیبه خبره دا ده چې په قبایل کې په قبایلو کې په 15 کالو کې اوسه پورې یو یونیورسيټي یو کالج او یو انډستریال زون جوړ کړل شو د قبایلو چې کوم ماربل راوځي په هغه کې 70% چې کوم دی هغه د کرشنګ د وجې نه ضایع خرابېږي بالکل اوسه پورې مشینری ور نکړل شو هغه ته د بهر ملک نه مشینری غلي را هغه نن سبا د پاکستان یو ډیر غټ پولیټیشن وو چې هغه نن بهر دی هغه مشینری هغه د ګورنمنت نه اخیستې ده په پیسو باندې او هغه اوس هغه مشینری پرایویټ استعمالوي قبایلی منطقې ته په تیرو لسو پنځلس کې د فارن نه هغه اېد هغه مشینریانی هغه فیسیلیټیز راغلی دي چې هغه موجوده حکومتونو په پرایویټ خلکو باندې واپس خرڅ کړی دي نن د قبایلو په منډرز باندې صوبایي حکومت پروت دی صوبایي حکومت پی دی د هغه منسترانو رونه د هغوی کزن په دغه منډرز کې انوال دي
ټیکې اغوی اخلي پرایویټ ټیکداران راولي او ټول فائدہ چې کم دی هغه هغه خلکو ته زی اغال ته قبایلی خلکو ته نه ملاویږي د ماین منډل اکټ رول چې کم مطابق کم دغه قوم ته کمی فیسیلیټیز ملاویږي هغه هغوی ته نه ملاویږي نو زما په خیال چې که په دې باندې یو سیریس سوچ ونه کړی شو د قبایلی منطقې دپاره یو ټیک ټاک ټاسک فورس جوړول او هغوی دپاره د مارشل ډکټ اعلان کول نو زه دا ویم چې دو درې کاله پس په فاټا کې دا خلک بیا راوځي د دوی به دې پیریلې یو بل شان آواز وي دغه آواز که دوی کنټرول نه کړو دغه پسماندګي که دوی د قبایلو ختمه نه کړله نو بیا به ذمہوار همدا حکومت وي همدا ریاست وي همدا خلک وي. ډیره ډیره شکریہ اعجاز مومند صاحب. اوس څنګه ذکر وکړو چې ریفارم کمیټي کم چې سرتاج حدیث صاحب په مشرۍ کې وه چې هغې څه فیصله کړې ده په هغې باندې عمل درآمد پکار دی چې هغوی څه ویلي وو ار څه په هغې باندې پکار دي او هغې نه علاوه قبایل ته مونږه ډیولپمنټ نشو ورکولی. دا خبرې خو کیدی شي تاسو کله هم صوبائی بجټ راوالی اربونو روپۍ مختص شي خو څوک تپوس نه کوي د کال نه پس چې کال پوره شو څومره هم ولګولې ولې چې هغې کې 60-70 فیصد خبره واپس رستو لاړه شي ان فنډډ ځان لوي 36 ارب روپۍ غالبن دی زله 36 یا 34 ارب روپۍ دي هغه دی زله هم ان فنډډ مطلب شته دی نه خو مونږ قبایل ته خو 36 ارب روپۍ یا 34 ارب روپۍ روانې دي کمی چې ناراضي نو لکه دا قبایل سره اسې ګپ لګول ټوکی کول دي چې فنډز نه ورکوي او کاغذ صرف انټری کوي لګیا هغوی ته یو خدا خبره چې دا نان لیپسیبل فنډ وو کومه خبره ایجاد مومند صاحب وکړه 110 ارب روپو دا دوه خبرې وي یا خو 3% این ایف سی یا 100 ارب روپۍ سالانه 1000 نه 1300 ارب روپۍ جوړې دي په لس کالو کې. خبره دا ده چې کم 2018 نه شروع شوي دي چې څومره خرچ شوي دي هغه په خپل ځای چې څومره پاتې دي زړو کالو پیسې هم ورکول پکار دي قبایل لپاره او دا لس کالو کې الته کم از کم 1000 ارب روپۍ چې خرچ شي الی به الته دا ټول ډیولپمنټ کیږي سړکونه وي ډیمونه وي یا څنګه هغوی صنعتي زونز کم چې انتهایی ضروري دی هغه جوړول شو یونیورسټیانې شوې کالج شو دا چې کله پورې پوره کیږي نه هغې پورې قبایل مونږه د ډیولپمنټ تصور هم نشو کولی. یو وړه شان دماخلو یو ځل بیا هر کلی وایو درې ورځې وړاندې گورنر خیبر پختونخوا په ګومل یونیورسټۍ کې هر قسمه برتیا باندې پابندی لګوله او بیا هغې نه پس یو بله اعلامیه راغله چې صرف ګومل نه د ټولې صوبې څومره هم یونیورسټیانې دي هغې ټولو کې په برتیانو باندې پابندی لګېده او هغوی به اوس نوره برتی نشي کولی او چې کم پروسس روان دي د برتیا لپاره هغه هم آن هولډ شو ایثار شو. د ګورنر صاحب لخوا دغه چې کومه فیصله مخې ته راغله احکامات مخې ته راغلل د دې اثر څه دی ولې چې دې وخت کې خیبر پختونخوا تقریبا 2 دېرش سرکاري یونیورسټۍ دي او دغه 2 دېرش ډیګري اوارډنګ انسټیټیوټس چې دي هغې کې د 40 نه زیات مالی بحران سره مخ دي مطلب هغوی د کال خپله خرچه پخپلا نشي پورا کولې او هغوی سره اکثر له تنخواګانو لپاره هم پیسې نه وي. مختلف یونیورسټیانو د وخت کې د ټیچرز الاونسز کټ کړي دي هغوی چې کم سہولیات هغه ته کم کړي دي او سره چې څومره هم نور پرکس اینڈ پریویلیجز وو هغه هم ته ټول واپس واغشتل او هغوی ته انتهایی مشکلات دي او نور هم برتای کیږي. یو خدا خبره چې آیا دغه ټول حکومت دا ټول انتظامیا دا به صرف یونیورسټیانو کې دا یو خبره ګوري چې دا فائنینشلی وایبل دی او کنه یا څوک به دغه یونیورسټیانو کې دننه د ایجوکیشن مسله باندې هم خبره کوي هغې دپاره به هم څه پلان راوړو یا په دې به خبره کوو. دې وخت کې مونږ سره ماه تعلیم د خوشحال خان خټک یونیورسټي کرک سابق وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر ابراهیم خټک صاحب موجود دی. خټک صاحب ډیره شکریہ. ډاکټر صاحب یو خو دا راته وایي چې دغه چې کوم په برتیانو باندې پابندی لګې دا اکراس د پروونس پورا صوبه کې ټولو یونیورسټیانو کې د دینا ستما لرل شو مونږه چې دا به سره ساده پورې چې کوم یو فائنانشل امپلیکیشن دی بوج دی هغه برا کم کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره مرمن یره جی دا کوم نوټیفیکیشن تاسو ته تاسو ماته وې دا نوټیفیکیشن شوی دی چې یونیورسټیانو باندې په برتیانو باندې پابندی ولګې دا جی خو زه په دې نه پوهېږم چې دا پابندي ولې ولګېدا ریزن یې څه دی که نه موږ چې یو کار کوو نو هغې څه ریزن دي څه وجه یې هغې په هغې کې وجه مطابق بیا موږ کار کوو چې یا دا ولې که نه ما ته څه د دې خاص وجه نه ښکاري چې دا پابندي ولې ولګېده که نه
بالکل سر تاسو ذکر کو چې کله هم حکومت بدلیږي کله هم څوک نوې کس راشي نوې منسٹر راشي یا نوې گورنر راشي هغه پہلا کار عمدہ برتانیہ باندې پابندی لگئی د دې څه وجہ کی دی شي آیا هغه سره پلان نوې سکول د پاره او سره خپل التا موجودگی اظهار کړي زکه دا پابندی لگئی یره جی پابندی چې لگئی کنا ګوره تاسو د پروګرام ته به چرته پښتنه به کړي ما نامه به چادر کړي یا به تاسو سفر کړي ما نامه پښتنه وکړه په دې چې تاسو د تاسو دا خیال دی چې دا ریلیونټ سړی دی ایجوکیشن سره ریلیونټ دی نو څنګه پاتې شوی دی د تر به ریلیونټ معلومات دي بالکل سیملرلی چې یو نوی ګورنمنت راشي چې هغه راشي هغه سړی دی وایي ګورنمنت چې دغه د وایي چې وایي سره یونیورسيټانو سره دور تعلق نه په کار دي چې وایي سره نو میټینګ راو وړي وایي سره نو راو وړي ایکسپرت خلق راو وړي چې بای دا پرابلم دی یونیورسيټانو کې فائنانشل کرنچ ته دا پرابلم دی اگر چې برتیاں دي مو بین لگو یا سو کو په اوه د بینو لگو نه وایي سره خبر نه دی چې سو سټیک هولډر دي سو کوی چې سره چې یونیورسيټانو چلی هغه نه دی خبر اچانک بر نه اډر راغی ال تاسو سلیکشن بورډ فروت دي دلته ورته چې بس مکوا کنه ولې مکوا ریزن څه دی ریزن نو وایي سر ته پتا لګي مخال کې نو وته پتا لګي چې کوم سټډنټ رستي هغه خپل بل خبره ده هغه نمونه خبره چې سبو سټډنټ جی جی او ستاسو ځکه کرو که چې یو خدا فائنانشل کرنچ ته دا راته وایي سره په خپل پوره عمر په دغه یونیورسيټانو کې تیر ک په خپل ټیچینګ هم تاسو ک انتظامی او دوه باندې هم پاتې شوی کلا چرې او سپیشل دغه لاست 10 ایئرز کوم خبرو کو چې کلا 18 امندمنت نه پس 12 کال تیر شو او تاسو صوبې ته حواله شو چرتا صوبائی حکومت چرتا هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ چرتا گورنر صاحب په یونیورسيټانو کې تعلیم معیار د پاره س پلانینګ کړي دي س منصوبه مخې ته راوړي دا تعلیم معیار دا پارا پا معیار بندی جی پا معیار بندی مون نه پیو چې تعلیم معیار مو ستا وایو جی جی کا پا معیار بندی کوئی دی کنا نو دلته کې نن دا آرڈر کیږي چې هندستانو کې فائنانشل کرنچ ته او برتیاں بند کړي او ورسرا پر سو ورځو کې په دې کې پی کې په مختلف نورو ضلعو کې نوې هندستانو اعلان جوړ کی هنګو کې او جی هنګو کې نوې هندستانو پروف شو چې نوې هندستانو کوارٹ نا تقریبا 30 منٹ ڈرائیو باندھے دا چل تک دا ہنگو کیمپ دا کوارٹ نا سٹیک کیمپس والتا ہو جی بالکل آو چل تک نوی انوسی جوڑا شوا جی نو فائنینشل کرنچ چاہتا دی ماتا ہوکا فائنینشل کرنچ ہو بیاق پکار دی نوی انوسی دورا مشروم گروت تا انوسیانو نکے دائے اور لکی مروت انوسیٹے حوالے سارا ایچی سی رہ درویشن دا مخیطر آلا اور بل جی دا تار پختنا پختنا کوئی جتا سو تعلیمی میار خبر آتا ہوئے جی جی یو الگ پانگو کے پرائمری سکول ہوئے پانگو کے میٹرک ہوئے پانگو کے کالج ہوئے پانگو کے انوسی ہوئے ڈگری واقع سا
هغه الګ څه سوشل چینج پکې راغی څه وکړو هغه کم ایجوکیشن وشو کنه هغه صرف انفارمیشن ګین کړو ایجوکیشن یې نه دی شوی او بل چې ګورې دا یو چالش جوړیږي فائنینشیل کرنس دی په صوبا کې پی این ڈی غټ ڈپارٹمنٹ دی آیا پی این ڈی یو ڈپارٹمنٹ فیزیبلٹی پی این ڈی سے ڈکڑے دا پی این ڈی دا اجازت ورکړي چې دا ته مو ته انګلستان ضرورت دی بل ستا سره څومره تا ته گریجویٹ مو تک ملک ضرورت دی تا دا تا نن سبا ستا ایم اے ایم ای سی ایم اے سلکان دا کلرکی او دا چپرسیتوب دا پر درازونه ورکړي جی او ته لګي چې کومه د نورو یونیسټانې جوړای چې نورو جوړای ورته او کومې چې زړې یونیسټانې دي هغه در باندې کیږي پېښور نو ستې بندیږي پېښور چې زړې یونیسټانې ده هغه فائنینشل ترنس کې روانه ده هغه در باندې کیږي او ته نورو یونیسټانې جوړای نو معیار به کم ذکر راځي بالکل کم ځای نه به تور ته ټیچر راوالي خو معیار ولا ټیچر راوالي دا معیار دی اسه خبره ده دا او سر کوم خبرو کو دا یونیسټانو انتظامی حواله سره هم نو ال تک هم فوکس صرف سټوډنټ هایرنګ باندې دی اول با یونیسټانو کې دنه یو کیپ او یو لیمیټډ او چې تاسو با یو شوبه کې دنه 50 نمبر ما شومان ناخله 50 با مورنینګ کیو 50 با ایوننګ کیو ال تک یو پرایویټ سټډي وا هو ال تک دونیم سوا او درې سوا په یو پروګرام کې 15 او شپک سیکشن جوړیږي صرف دې لپاره چې موږ داغه نه فیسونه واخلو او ما شومان راشي نو اغه نه هم سم معیار متاثر کیږي یره جی خبره دا چې ګور کې یو پراپر پلانینګ پکار دی چې تاسو سمرا ټیکنیکل فیلډ کې تاسو خلک پکار دي تاسو سورا های اور ایجوکیشن کې پکار دي تاسو سورا په میډیکل کې پکار دي تاسو سورا په انجینیرینګ کې پکار دي سورا په ووکیشنل کې پکار دي دا پلانینګ نشته د خبرې نو سی جوړاو او ګریجویټ پیدا کوو بیرته هغه بیروزګار اگر دی بیا مته جاب وسره نشته غره تاسو سمرا جاب ته جنریټ کای سمرا جاب دی هغه ته پاره تاسو سمرا ریلیونټ خلک پکار دي کوالیفاید خلک پکار دي غره بس الگ مزید ہے جیسے پدی فیلڈ کے داخلہ علماء سره غوړي داخلہ والا یونیسټان والے پیسې علی جی پشاور کې تاسو پشاور کې جیسوره یونیورسيټي هر غلې کې تاسو یونیورسيټي یا پبلک سیکټر یونیورسيټي یا پرایویټ سیکټر یونیورسيټي ها او دا پبلک سی پرایویټ سیکټر یونیورسيټي خو فائنینشل کرنج نشته دی په پرایویټ کې نشته او په سرکاري کې شته ډېر شکریہ پروفیسر ډاکټر ابراهيم خټک صاحب او کافی سپینه خبره غوښ کړه چې سو پراپر پلان پکار دی صرف یونیورسيټي باندې یونیورسيټي کولاول د حل نشته رې تاسو چې کله هم یونیورسيټي کولاول فیصله کوي نو اغه نه اول الته یو فیزیبلټی سټډي وکړي چې آیا یونیورسيټي پکار هم ده او کنه کچر یونیورسيټي پکار ده نو اغه یونیورسيټي په هنګو کې یا په شانګلا کې یا په لکی مروت کې یا په بنیر کې د ټولو کې اومیو رنگا ډیگری ولې آفر کوي لګیا دا مختلف علاقې دي مختلف د اغه ضرورت دي مختلف د اغه سټوډنټان دي اغه ډیگری سره اغه تا کم قسمه سکل ورکول پکار دي دا غي د پاره د پراپر فیزیبلټی وشي چې موږ ته په دغه علاقې کې دغه سیمه کې دومره کسان روان لس کالو کې پکار دي موږ به دومره ګریجویټس دلته نه فارغ التحصیل کو او هغه بار روزي بیا غي سره بل خبر وکړه چې کومه سوشل چینج خبره وا چې یو الګ څنګه چې اوس نیو یونیورسيټي جوړا شو په دې خبرو کو چې هغه په هنګو کې پیدا شو هنګو کې هغه پرایمری اډوکیشن او عمل تک هغه مډل مو ک ال تک هاي هایر سیکنډری او بیا یونیورسيټي هم هغه عمل تک واغښتا نو دا اډوکیشن هغه ته نو هغه صرف انفارمیشن ملو شو او هغه چې کوم سوشل چینج دی چې هغه نور سره ملو شي د هنګو خلکو چې سیز د کړی دی هغه د روزي هغه د مردان خلکو ته او خي هغه د سواد خلکو ته او خي چې سره هغه انټریکشن وکي ال ته کې هاستل کې پادشي د اغوی نه عزت کړه او کی خپل ارسا هغه ته او خي او د اغوی تور طریقې په خپل عزت کی دا یو سوشل چې کوم کوهیژن دی دا هغه موقع ملاويږي د هغه موقع هغه نه واغستې شو هغه خپل ضلع کې دننه پیدام شي ال ته نوکری هم بیا غواړي زه خو د هنګو يم چرته ما پی ایس ٹی استاد لګوا چرته ما کلرک لګوا چرته ما بس کلاس ورو شي چې بس ډبل ته زمانہ په هغه ځای کې ذکر کوم نو ډیگری غستو پوره یا ام هغه یونیورسيټي کې ما ټیچر لګوا دا ارس با ام دغه یو ځله کې دننه کوي نو دا اصل کې غوي سره ظلم دی دی وخت کې په دې باندې وټو ناخلی هر ام پی وی چې ما خپل ځله کې ما په شانګل کې ما په بنیر کې ما په دیر کې ما په هریپور کې ما په ڈی آئی خان کې لکی مروت کې کرک کې یا په هنګو کې ما یونیورسيټي روړه ما له ووټ راکې خدا اصل کې کومه لانګ ټرم وګورو نو دا په ډیر زیات ډایورس افیکټ کوي ډیر غټ نقصان به کوي نن لس کال پس شل کال پس چې دا اغه ځای خلک باید نورو علاقو خلکو سره ګریجویټ وي ډیگری به ورسره وي خو هغه کې وا اغه سوشل چینج نه وي کم چې دا غنا تما کې دي شي یو ډېر شند ماخلو
تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو پاکستان کې ډالر ریټ نه کنټرول کیږي چې کوم انټر بینک یا مونږه اوپن مارکیټ خبره کوو اگر ریټ خو یو راځي خو بلیک په مارکیټ کې ډالر ریټ نه کنټرول کیږي او هغه اضافه د وخت کې پاکستان کې یو عدم استحکام طرف ته هم پاکستان بوزي لګیا دا او دې حوالے سره ایف آئی اے کمی کاروایان وکړې د هغې تفصیلات مخې ته راغلي دي او هغوی دا وایي چې هونډي کم هونډي حواله ده چې غیر قانوني طریقه دره پیسې لیږلو راوړو هغې حوالے سره دوی کریک ډاون کړی تقریبا سر ډیر کروڑ دې وخت کې هغوی مختلف کرنسیانې چې دي هغه برآمد کړي دي او دا کاروایانې هغوی په پېښور ډیرا اسماعیل خان مردان ایبټ آباد او بنو کې کړي دي او اوه کسان هم هغوی گرفتاره کړي دي چې کوم دا تفصیلات دي ایف آئی اے لخوا د دا وینا ده چې دا مونږ صرف په دو ورځو کې دا کاروایانې کړي دي او دې کې چې کوم کاروایانې دي صرف درې په پېښور کې شوي دي د پېښور دغه صرافه بازار ډېر غټ مارکیټ دی او ویل کېږي چې دا صرافه بازار نه صرف پاکستان بلکې د افغانستان هم ټول د کرنسۍ بوج اوچت کړی دی 88,55,200 صرف دغه یو بازار نه دغه یو ځای نه هغوی درې کاروانې صرف د یو ښار نه اوچتې کړي دي آلموسټ تقریبا څه کم $1 کروڑ دي 88,00,000 یې سره پرتی وې چې کوم دغه هونډي حواله سره رسیدونه هم سره هغوی نیولې دي موبایل فون زه دغې نه واغشتل مردان کې چې کومه کاروي شو هلته 31,00,000 روپے وے او بیا سره ایبټ آباد کې 6,00,000 روپے او بنو کې 8,00,000 چې کومې پیسې وې روپے وې هغه چې کړې دي او دا هم صحیح نه وې بخانه واړم لګ دې کې دا چینج 88,00,000 روپے وې په خبر کې $200 اغوی راغشتي دي دا التناغي رئیس دي تقریبا 1.5 کروڑ روپے اللیگل طریقے سره راغلی دي دا 1.5 کروڑ خو دوی رویستې دا خلک گرفتار کړل خو دا 1.5 کروڑ مخامخ دي دا صرف دا نه ده چې دا پیسې دي د خلکو سره نورې پیسې هم وي او دا 1.5 کروڑ پاکستان ته ډورانلې دا عمل ته بار پاتې شوې که هغه ډالر وې که هغه ریال و یا هغه بل څه کرنسي وه درهم و هغلته بار پاتې شو نو دا چې پاکستان ته راشي نو پاکستان کې دننه دغه چې کوم عدم استحکام دی هغه کنټرول کیږي او همدغه کاروایانې ایف آئی اے لخوا شروع شوي دي دغه مارکیټ حواله سره مونږ کوشش دا کړو چې دا مارکیټ چې کوم مشران دي مونږ سره پروګرام کې خبرو کې خو غوي ذاتی مصروفیات او زکا یې مونږ وخرا نه ک زکا غوي خبرو نه کړه خو دا دي چې دغه زینا دغه سه حواله سره پوره دنیا ستر کې دلته دي او ایف اے ٹی ایف پاکستان نوم خو بهر ک دغه لیست نه خو کاروان هم دغه سره ریګولر پکار دي چې څوک هم دي کې ملوث ای د پاکستان نوم خرابای چې اغه تا بیا اس قسمه رعایت ملو نشي ډوړ شند مخلو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو او اوس ټول سترګې د پینډین پس دی ملتان ته د صوفیا او خار هغې ته ویلې کېږي او پاکستان په ملتان کې یو ټیسټ میچ تر اوسه پورې کوم 15 شوي دي هغې کې یو بیللې دی او هغې هم انډیا ته بیللې چې هغې کې بیا ویرندر سهواګ ملتان کې سلطان آف ملتان دغه ته خطاب ملو شوی هغې نه بغیر پاکستان هلته کې د بنګلادیش نه دوه ټیسټ میچز ګټلي دي او هغې سره انګلینډ نه په 22 رنز باندې 2005 کې ټیسټ میچ ګټلو شعیب اختر فائر اسپیل د چانا هیری شي دی وخت کې مونږ سره محمد اعزاز الحق صاحب موجود دی سینئر سپورټس جرنلسټ دی او موږ ته تاسو کوو چې څومره پریشر به وي دغه د ملتان پچ حواله سره ولې چې کله رمیز راجا چیرمین پی سی بی پینډه کې صافیانو سره ملو شو نو ټول سالونه هم پچ حواله سره وو اعزاز صاحب ډیره شکریا اعزاز صاحب پچ باندې ټول سترګې دي او پینډه تاسو میچ هم وکت کور هم ک سبا وایې پی سی بی نا څه قسمه پچ مونږه سبا توقع کولی شو جی السلام علیکم فهیم صاحب وعلیکم السلام زما آواز درځي بالکل کلیئر دی فهیم صاحب اول خو ډېره ډېره مننه یو ځل بیا تاسو ماته موقع راکړله او پچ حواله سره څنګه تاسو خبره وکړه نو بابر اعظم زموږ کپتان صاحب والا سټیټمنټ آلریډي په دې حواله سره راغلی دی او هغه سټیټمنټ دا وایي چې یار دا پچ لږ ډرای دی او مونږ دا هوپ کوو چې دا وټن کوي وچ آلسو گیوز اس دی انډیکیشن of Ebrar making his test debut Ebrar hawale sara off spinner chikum misri off spinner de aga hawale sara khalko analyst expert tolo da khabara kawala che yaar
ابرار چې کوم دی هغه پتا راول پنڈی ٹیسٹ کې هغه قائد اعظم ٹرافی کې دی وینیو باندې ډېر زیات ښه بولنګ کړی او لکه ډېر صرف هغه یو سپینر وو چې هغه ریکارډ په پنڈی پچ باندې ښه وو نو هغه لوبیدل هلته کې ضروري وه خو هلته کې موږ کتو چې زاهد محمود ته پرېس ورکړلی شو اوس دا لگ دسې خبرونه روان دي چې ابرار مایډ بی میکینګ هیز ٹیسٹ ڈیبیو او دې سره سره یو بیڈ نیوز دغه دی چې نسیم یا هم تکلیف اظهار کړی دی خپل شولډر کې رائټ شولډر کې هغه لکه مسله دی نو مے بی چې هغه هم سبا نه نو دا پاکستان بولنګ حارث روف لوبا نہ کئی آگا انجرڈ دے بیا کہ ابرار لوبا کئی نو مطلب چے زاہد محمود ہم چینج کاری اور نسیم نشتا نو دابا ہم یو چینج نو دوبارہ یو زل نوے بولنگ لائن اپ سو معلومات تھی عباس یا ساجد یا حسن علی سوک سبا پلینگ 11 کی رات لیشی فہیم صاحب حسن علی عباس دا کو فی الحال ٹیم سر اندر دیکھنا جی سر اچھے کم اویلیبل ریسورسز دی آگے کے با فی الحال تا سی کی تھی اول پریس کن کو با کوئی تا ورک لیشی جی فار ایگزامپل نسیم سبا نلو بیگی نو دے مطلب دا دے چھے مونگ با یو پیسر بیا نوے لو بہو جی یا بہ حسن علی رواڑو ہا ڈائریکٹ نو سبا میں دے پرا ایز اف ناؤ اتھا دسی نیوز نشتا دے صحیح وچ مینز کے وسیم جونیئر ہم شاید سبا اولی بے یو ادا مسر لکا یو فورت سیچویشن دے لگ ان لکی ہم دے باور ازن دے پرا خدا دے چے لکا دا غلطی زمونگ اخپلا دے چے مونگ لکا ٹول کال چکم کسان ٹی ٹوینٹی کے لوبی کی اگامو ڈائریکٹ نیس کرکٹ تراؤ اسو ویداؤٹ اینی پرائر پریپریشن جی جی نو دیکھیے مسئلہ دا اس وقت اگا چکم لگا کوئی اگا باڈی اگا کوئی ریتم اگا ٹول سسٹم اگا چکم اگا سوٹیبل وہ ٹی ٹوینٹی کرکٹ سے پر سوری اگا لگا ایکلیمیٹائز شو ہے وہ ٹی ٹوینٹی کے حساب جی جی لگا سر گندو نا کون لمبے لمبے سپیل کون ہوتے پر چکم دیکھا نا اگا کوئی پریکٹس دو رن نہ ہو نو در ٹیم کے تاسو کری نسیم شاہ 14 فرسٹ کلاس میں چنے دی حارث روف 8 فرسٹ کلاس میں چنے دی فہیم اشرف تقریباً 51 فرسٹ کلاس میں چنے دی اگا پیسر کی مونہ گڑو اگا آل راؤنڈر دے ایکسپیرینس ہم دے خو دا دا چی دا یو فور سیچویشن دے مونگ دا پکارو چی آلریڈی مونگ سپورٹ کے 10 کسان پک گڑی وے ٹیسٹ اگا دے پرا چی کم لکا ٹیسٹ دے پرا اگوی ریڈی پروڈکٹس بھی لائک میر حمزہ شلو وقاس مصروف شلو تاو سارا لیفٹ اپ اپشن دا ہوں تاو سارا زیاو لکھ اپشن دا ہوں تاو سارا نور ہم اپشن دو تنگی تاسو محمد علی پہ کڑے دے ویری گوڈ کلیکشن و اگا پروف ہم پڑو چی اگا لکھا دے سر لوپے والا کلڑی دے او دا اس کے فور سیچویشن دی فہیم صاحب سبا ماتا دسے لگی چی بیا لکھا یودوا نوی کسان بیا دندگی کی لگیا دی ڈیرا ڈیرا شکریہ محمد اعزاز صاحب او سنگ ہوئے چی سبا یو زل بیا مونگتا ڈیبیوٹانٹ سکاری چاگا با ڈیبیو کئی بلکل دا ابرار حق جوڑی گی زاہد محمود حوالے سرا ہم دا سقلین مشتاق پاکستان ٹرکٹ ٹیم کوچ نا سوالو شو چی تاسو زاہد محمود لو باو ابرار امون لو باو دا زاہد او ابرار چی کم فرسٹ کلاس سیزن اس ختم دو والا دے یا ختم شو فائنل او شو دا آگے نوردن اگا اگٹو نو آگے کی دا ابرار او دا زاہد محمود پا وکٹو کی دا دیر زیاد فرق تے او ابرار دیر بہترین لو با کردے دا والی امون لو باو نو ایوے چی زاہد یو کال نا مونگ سرو نو دا آغا پہلا حقو زکا مغلا موقع ورکڑا اور دم رزر مونگا ابرار انٹرنیشنل میچ تا نراوست اس عبداللہ شفیق صرف یو فرسٹ کلاس میچ کڑو چکل آغا انٹرنیشنل میچ کاو اغلا مولے موقع ورکڑا دا سخاص جواز نو چی دا ابرار حق جوڑے دو نو دا آغا لوب ہم جوڑے دا نا چی تاسو آغا کینو چی دا مونگا یو کال زان سرا گرزو زاہد محمود آغا سے لوب ہونکلا ساجد پتنا چتا غائب شو سا اندازے ہم نے کی گی چی آغا چرتا لڑو اس اندازے نشترے چتا غائب دے عباس مونگا آغا سے استعمال نک اچانک ہم غائب کا انگلینڈ تمولے گا ال تک اگر لوبا کئی دا دو کال اگر نور ہم کانٹریکٹ سائن کا اگوی لوبئی ہوں گے نہ لوبا ہو پتہ نا چ اخر ولے مونگا دا ٹی 20 نہ دمرا متاثر ہے چ پورا ٹی 20 ٹیم مونگا ٹیسٹ میچ تا ہم را وست دا ٹیسٹ میچ سپیشلائزڈ اوپنرز دے وقت کے مون سر دی دا پرفارمنس کو رہا سمرا بہترین لوبا کئی لگیا دی ہو بالنگ شوبا کی بیان نشتا رضوان
تیر سلورو کالو کې صرف یو ټیسټ سنچری دا او یو ټیسټ 50 دی داغه هم دی وخت کې رډار لاندې چې ولې داغه دا پرفارمنس ته ټیسټ کې ولې هغه سره آیا ٹی 20 بنیاد باندې باغه ونډه او ټیسټ هم کوي بالکل هم نه هر یو فارمیټ د پار خپل پلیئر پکار دی او داغه خپل سپیشلټی پکار دا اخرنے ٹیسٹ میچ کم ملتان کیو اگر ڈرا شو ہو ویسٹ انڈیز خلاف پاکستان کڑو او محمد یوسف کم چیتا پاکستان بیٹنگ کوچ تے اگا وقت کے 2006 دا اگا پارے ڈریم ایئر 1700 رنز ورلڈ ریکارڈ یو کال کے دا ٹیسٹ ٹور نزیات رنز والا اگا اگوی اچیف کڑو او آگے کے برائن لارا ڈبل سینچری کڑے وا او بیاد آئے پا جواب کے پاکستان ٹیم فالو آن شو ہو پاکستان ٹیم پہلا ننگ کڑو بیاد آگوی رنزونو بیا پاکستان دا آگے نا دیر غٹ لیڈ نا پس پاکستان دوبارہ 490 سکور دا پاس کڑو چھے آگے کے تقریباً 191 محمد یوسف کڑو او آگا میچ آگوی سیف کڑو بچ کڑو تمہ دا چھے سبا با میچ بچ کی گی نا سبانے میچ با ریزلٹ دیو چھے پاکستان دا پار دا میچ رٹل ضروری دی سلو ٹیسٹ میچوں نے پاکستان سر پاتی دی آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ کے دو با انگلینڈ خلاف دو نیوزی لینڈ خلاف سلور وانا با گٹی ڈرا دا پارا اس پیس نشتا چھے سلور وانا گٹی نو مقابلہ کیو چھے مونگ فائنلو کو کدا پلانے میچ مونگ نئے بیلے لے نو بیا زمونگا فائنل کنفرم ہو خو اس کنفرم نہ دے و بیا مونگا اگر مگر تزو خدا سلور میچونا گٹل انتہائی لازمی دی پروگرام وقت ختم دے او چھے بیا ملاقات کو ٹیسٹ میچ سلورم عرض بھئی گل پورے اجازت راکے دا اللہ پامان